Za. Yuz Alberto sar gayo budimu ka bani miya school ki nost Yuz Alberto sta life role mu khatibiu u miso tu tul buruk jodwe o nan inshallah khaira sa 22 waru jawa 13 shwa ite tam bazir shwa tul mu zabor de mu shrab namada waslam budimu ka bani mu zay ma aftab de shabir de harun de mehmud alam ul urf johnson o budimu ka bani mu sa neve milma ragala de selmat gul budimu ka mu sa nost de mu neve milma de tosta mu khatib de awal da waslam mu ka tul mu zabor da za خدای مبارک بسم الله الرحمن الرحیم مبارک بولت به دوا سلام خدای معرفه تون نوستا اقا مار مار از خدای بود بیماری خرت خط مدی طول به دوا سلام او خدای مرو کو در خدای معرفه تون نوستا خدای هم به خیر خیرت نور دل نور را خدای معرفه تون نوستا روجا دې څنګه تیریږي شاید روجا شاید تیریږي ها او اختر مو مد یم ته مو ورک شخ دې مرو کو خدای معرفه تون نوستا اختر ته هفته شتا کنه خدای معرفه تون نوستا واقع مو خدای مار مار نوستا او خدای مخبو تن خزا امين الک ټول پس امين یې ګورې دې دې دا او قبلیږي امين امين ها او موږ ګل تام خدای په دې دوا سلام او مالک زمون ته دا واس ور پول دا واس سلام ذاته به پول دا چې دا پول دا تا ور ور ار وسو کنه ار وسو پریرا تا ودر ار په باندې تا ودر ها ټول کتون کو ته مو یی طرف نه ډیر دا واس سلام نن چې کوم نن تاریخ 15 مئی 2020 د جمعه مبارک ریس دا 13 شپه او شل منټه دی پوسه ته بجی ټیم دی مو سره پدی مو کا کوم نن سلمت ګل کرا غل دی خیر سره نن به دسر غاب شپ لاګي ټولو نوال خبره ده چې دا ویډیو شیر کړي چې نور ملګری مو ګوري محمود عالم هم راغله ده خو مو یا بل مشر اصیل ما یا نشته ده او ارون صاحب هم چې کوم نه راغله ده ماشاالله ګروپ برابر ده ټیم برابر ده اوس بکیل جوړی وي او سوسو اورلی ببوي پیس میشته کا ونډه ده ونډه ده کبه ټی 20 ده ټوینټی ده ها سلمت ګل کده سي کاسته چې اې دې بده ته مو یو شورت لیدا بیان وکړ چې ار کله روجي میاش روشي دی روجي برکتی میاش روشي نو د خپل ډیپټي دا کوي چې د پښلمی په ټیم کې د سره د هند والا غل اوټ سپیکر ونی کیوی او په ټول کلی کې پاره یو محلا کې چې کوم ده د ګرځي او پاره یو محلا کې چې کوم ده د خپل لا اناونسمنت بل مشر ور رسید راته د سشه ده لکه نه نو اسل متګل کا خبره دادا چې د لکه پاغه کی ګرځي په دې پښلمی کې او دا ورته کاټ کا او پښلمی کې د چ کوم بیان کوي په کوم اندازې کوي کنه مشره چې په کوم اندازې کوي نو انداز ا بیان بده په خپل توسته اوس پیش کی ته پښلمی چې څنګه اواز کوي لکه ایلون کوي هغه کوي اسنګ کوي علامه باغه پښلمی د پوسه علامه په ایمان خوشاله کا پښلمی ټیم نه ترې کولې پورته شي علامه خوشاله کا دغه ټول پورته شي ټول مسلمانانو ته خیر پېش کین او اغه پهلا خوب دی ولې زنګوی چې وخت ته به یاد الله سوالونه قبلوی رب پاسه دی الله کو عبادت او کو غم د اخرت او کم چې خانه چې دنګان نشي مونږ ته کې نوکان نشي تر خو نه به خبر نشي نظر مو دا ماشاءالله ماشاءالله لکه ټول ورته غره کومنٹ کوي شګوند کی کومنٹ کوي چې د حوصله ځای پکې کیږي او بس بل مشر امرولو هغه ته مکاویر کوون بیا به غاب جوړي مشر ته ویلې لیډر اوس یاره خبره باندې لیشو ها لیډر مو غوښته چې بس روټه دی او خړو منډه وره ها بس څو بس ماشاءالله نن خو دې بل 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 پورتنر امر غلې او مولا وای چې کنه دا خو بوله سی بي سي او چې دې په هند کا زمون ته جواب سلام ها او دې مو دې وروغ لرا ها ته په یون جوړي ساته مشرا دا غلې وګورا ماشاءالله هغه ته دي تر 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 نه بوای ورا ها یا کنا او په دې ګاډي په ډاټا سر نه لري کنه دې او ماشاءالله خره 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 دا غلې اند وړه ورته کاټ شو او ماشاءالله دا غلې مشر پکې ټیسټ ټکو او د خیر سره دینه بعد ورته دی خوجو بندوباس هم شوې ده چې کې دا دا یو خوشو ګرځي او سیل کې دا خوشو ګرمو ګرځا خا دا دا سید امين امين او ماشاءالله جی دو لکه مټهی رغلی دا دو سویټ دا سپیشلی په توصیل کې چې کوم نه نو یو نوې دکان کولو ده د مردان سویټ هاوس په نوم باندې دا ماجی ټیلر چې کوم نه نو یاغي خپل زویته دکان کولو کړره نو مو یو وخت ویره غلی ویزټ وکړم
او مویا ته جکوم ده دی جکوم ده مویا گروپ ملګری دی دی پیج ملګری نو اغه ته جکوم نه نو دو زلوبه یو ډبی کې بنکړی دی اور سره جکوم نه دو مکس مټئی نو دا په توصیل کې نوې دکان کولوشو ده دی مردان سویټ هاوس په نامه باندې دی ماجی ټیلر زوی دکان کولو کړه ور سره دی مردان پیړې دی مشهور نو عام ور سره شته نن خو چې کوم نن ور سره ختمی شوی خو آرډر کړو نو خپل کلی ولا او ټولو ته دا اغا ده چې کا څوک مکس مټوي یا زلوبه یا دی بیکرې سامان یا دا مردان چې کوم دا پیړې دی نو اغا دغه ځکه توصیل کی چې کوم دکان کولو ده ډګې سره مردان سویټ هاوس نه هغه په نومې باندې ده او سپیشل ډیسکاونټ ته تر اختر پورې ویلې چې هغه اونری چې کوم ده مولیکو هغه مشتدا وو چې سپیشل ډیسکاونټ دی روجې برکتی میاش په خاطر او لکه اختر پورې و چې کوم نه مو لکه په ذاتی ٹیسٹ کا کنا تی ٹیسٹ کا تی ٹیسٹ کا ذاتی ٹیسٹ کا تی ٹیسٹ کا ٹیسٹ کرتا سے شیخ یہ تو سنگیدہ ذا انگیجمنٹ ہو جائے محمود دار رشتہ خبر فری پخلے خریدا پخلے خری شفیق خان از واچنگ سلامونه کوي زی وهاب سلام کوي بشیر رحمان صاحب سلام کوي قاسم اقبال شاہنواز خان ٹیچر صاحب گوری سلامونه کوي ټول گروپ تا عثمان علی شاہ افتخار خان محمد وسیم آئس کریم والا پکی رول زیور خان حمزہ خٹک اوئے پٹھان کشیر خان بمنی دا آئیڈیا والا سلامونه کوي اختر گل نسیم اللہ سلام کئی تجمل فاروق دانش خان دوبین سلام کئی محمد وسیم جانزیب خان بیرسٹر صاحب سلام کئی ٹول ٹیم تھا افتخار خان سلام کئی سستڑ شما مڑا چدانو میز گورم زید گولا سپو سین سچ خان صادق خان پی پٹھان خٹک کرنیل خان صادق خان دا ٹول ملگری واچنگ کئی اوی مویا دو گاب شاپ آوری او گوری ہاں قاسم اقبال صدام حسین پکی رولو صدام سلام کئی فیضی خانہ او شاہ نواز خانہ جی مبارک ٹو جانسن ہاں بل الگ گور دو صحیح نیوز دے دو محمود عالم ارونی جی کنے دے انگیجمنٹ ہو شنو مے اور تپ اگے کی پے جی کم دے نو دو مٹھے رو دے کزا دا ویر کبیر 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 کا شو شو بدا گور دا شو با شو با خدا زلوبی ویر کارو نا دو ویر کزا دو ویر بلان محمد رولو نور مائل رولو ایمن خان او حمزہ محمد آچی کوم دے سلام کئی محمد فاروق بھائی بل پاس نگوری دا ٹول واچنگ کئی سلامونه ونن سپیشلی جی کوم دے موی سره نوی انٹری شوی دا دی سلمت گل کپ شکل کی وے تے سره بگاب شاپ لگاو اصل ما س گاب شاپ ستا پوس زا یو بند لگے یو منٹ یو منٹ لکا چی دے خبر کئی کنن تو سلج بے خاموشی سا اور چیا جواب ویری خان زا خبر ختم کو درمل میں ختم کر
لکه دسر لوس کی یہ نوا ہا اغوی جی تالا کم تالا مونی علی روشا خروشا دی بلو تالا علی روشا خپو شو دو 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 نو کی نای جی کنے دو یی جی خلت خلی ولی ما بی کلام کلاج کنے بل خبر پیدا خدی ولی او خلی ولی دو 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 سی دو سی تے خلی رکھ اسو نے کیو تے خبر ٹولے دس کر کر گاڑی گاڑی واڑی یی رشید اللہ ٹول تے مزا سلام سب کپور تا میں حمزہ محمد پرون چی کم دے نو مجھے ورتا دوام کڑی و وڑی کے موشم دے دریو کولو دی عارف محمد زبیر دے یا غی طرف نا چی کم دے نو توسو تا دو ڈونیشن رغلے دے سوری ڈونیشن ندے لکا دو پیسی را غری دی جی کنی زون تا پا بوندی دا روژی کی جی کم دینا شب بات چیاولا زر روپے تو تا مدیر کی سیل کا او زر روپے تا اولا او آغی ما شوم تا گورا دوا کوای پاکی خواه زر پاکی دا تا ویرکا خواه دا تا ویرکا خواه دا ویرکا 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 دو خبر آورا دو گورا اغا پیسی ندی زکوت وغیر ندی دو صرف تو سو تای یا غدی پورا چی پر روژا کی پا بانی شبات چای او خری خواه او آغا وڑی کی آوڑی کی تا دوا کوای دوا چی اللہ دی ورد روح سیت ویرکی خواه او او بالکل شہزاد حسین زائد سلام کئی بیلا محمد سلامون ٹولو تا کئی ایڈز فرسٹ ٹولو تا سلام کئی رب نواز سلام کئی محمد فاروق بھائی سلام ٹو آل ٹیم آف زماکلے کولڈی گلان اینڈ اسپیشل سلام ٹو شبیر بھائی وعلیکم السلام فاروق بھائی اسد اللہ شوکت علی ودر دونوں میں خلو بیا قادر خان او بالکل جی نور مائل ایمن خان ارشد خان سکندر سالوم کئی ٹھول ہوتا شاکر حسین دے سب سبر زمان شاہنواز خان محمد وسیم آصف خان خا زا تجمل حسین سنگی دو بل رو نا پکی پوتی دو آفتاب تے پکی حمزہ محمد خا دو اور دا گوا تو تا پکی رستا ہو دی خوش بھی کنا ان دوڑا پکی وایا کنا مشرا وایا کنا جی وایا جی آقا دی بروبار گی لیول دی بروبار گی محمود کی دو کوری چی خوراکا نکلی وجیز چپرا کنا زلوبے پکی ہوا ماشاء اللہ خوراکی بندوباس ہم شوے دے سلامونا ٹولو تھا آغا پکی آئیو الگ پکی جی محمود خپا شو کسا لڑے خپا مڑا گاپ لگئی دوبل دو آرون آسے تنگئی خوشی نہ تو خوشی خوشی نہ مقدے تے شیما بے بوس تے جی غوٹونا نو مکھ کے ماشاء اللہ
ټولو کچې به څوک مې یادې ټول دې مې دا وسلام به دا وسلام به دا وسلام هر هر سوجا خبره دې سلام کبه ټول ټول ته وشي کته به دا وسلام مشته به وشت نه دې پښلمی کلام نه الهوا بل څه بل څه کلام نه درسی لگا پښلمی کې چې شیرونه یې هغه نه الهوا نور کلام نه نور نور اخو دې وې کنه بل څه وایا کنه خدا یو سالی بیا وایا کبره چې بیا وایا چې بیا وایا پښلمی دا پاتې تیز یې الان په مون کو چلا کا پښلمی ټیم دې ترونه کور پورته شي ایک اپیلا خوب دی ولی زنگوی جی وقت سا بیاد علی سوالونا کبلوی را پاس دی اللہ کو عبادتو کا و غم دا خیرتو کا اللہ مارا پتن نوستو دا اصلا دا ایلو سوٹی میبا درستا دا جی کل ازون لگی ازون چی لگی شی ازون کا دا جی سوک خرکت موڑو شی بردے بغاز برا خبر دا کما ٹول کری گی ٹول کری گی گرزی نو ٹول کری گی گرزی نو دلو جی بڑی دلوڑ شما کو خالق پورتا کما بزول دے مو با کا پورتا شی پورتا بیا ځو دې لاټ مې ټاکله پوزې شي نو زر کومټا کور سره شه روټې موټې شه وکړه ما بیا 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 اته دا منی بیا بل سپیکر باندې بیا ما بیا دې سپیکر ته کومه وکړه خو ګور ټیم دې وګوچي خبر ته مشکل شي لاس منټ کې تر روټې پړای شي ها مو پړای شي په منټا منټا پړای شي او روجا غو نیوي شي کنه ماشاءالله بیا په دې نیس باندې ما کې دې چا چې د شیرا شاستره پیښي او کنه اوسه وړه کړی دا ویلې ما نه اینو اول بولدا بابا ورو په خپل دی ولا خپل دی ولا ته په چا دی پلا دا دی پلا کوم مختص دی پلا دی لږه زیاته دی کټ کړی دا دی پلا شته خدا اوس ازون ټیم دی ازون دی ازون ازون وقفه وقفه خاموشي چې ازون وشي تریا دو خوري دا غلی کن ازان ده کرا باری دو که بوده تا شیو دی خیر سر ازان آور خموشه سر حس به معمول سید ملنگ کا پاواز که دی مسخطان ازان جامع مسجد کا سر اڈ کوتلی کلان که ده قده لگیا ده صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باز دغه دی جی ازان وشوی مسخطان نه بس ها پریده من آغا نمانی گنا آیه تا موش بیگار دیر کوشش ہوگو روان خوز که لیا مسعود خان محمد وسیم سلام کهی ایچه محمد وسیم سوک تیلی که ایچه افتاب تا کیمرا ورو نیسا ایچه او خوانده او خوانده چارلی دے گا سر خالق خان بلا محمد ای جی مو والد سیب دی پورا دوا کوے پوش وی چالا پوکتیو بشخی آمین سوم آمین عمران خان دو جوڑی ستر جمعات کی دو آزوان دے ویلی جی ڈرتیز و موس پرچی دا آزوانو موشی
خورا تریا خورا دا دا این وڑا خورا امی جی ورسی دا پتہ تی دے کی بند کر منڈی وائی کا لتا شوگر تو کو دی منڈی وائی کور کور تے او سبا تو سخرے نورا تو ولا کنا پکی سلام کئی ابرا روسین سلام کئی او ٹیل ماجی ٹو سے سم تھنگ بیلا محمد یئی او نور الحسین بھائی شکم دینو عام سلام کئی واجد رحمان دے محمد یونس دے شاہنواز خان سلام کئی نورشیر شو خلیق خان دا ٹول ملگری نوستی او بز مجھے گاپ شاپ گوری او شاہیر حسین دے عمران خان سلام ٹو آل فرینڈ عمر ایاز خان ای نیوزی لینڈ نہ گوری خاں نیوزی لینڈ نہ ماشاء اللہ آغا کی خاں شیخ آدا آغا پکی ملگری پکی ظہیر الدین سلام کی او جی دے ویلے غلط دے پکی لج گاپ شاپ تھی وہ لگی دے سرا کنا دے سرا دے سرا بالکل دا خبر ہے دا خبر ہے سرار وقت پہ لائف بند روسو دگا سے روسو خود کل اکل ابھی نو دے اس دے مجھے رمضان ٹرانسمیشن دے نو دے گی رہو جی وہ لگا بیا باسیل میں دوربین کم نے بینو تو کون سیل کا عظیم ہوتا وہ کون عظیم با عظیم ہوتا وہ کون تو کون ماشاء اللہ تو گرا تو مجھے تو سو دے پورا تو مشرون دگا ٹوکی ٹکالی خندا گونی کئی جی تو سو بس لج معمولی لشل منٹ ہوتا انٹر رشتے لگا سی دس ایک اور دے سیل کا تو کم ٹیم کے حال تک کم کال کی شل کال مخ کی دیش کال مخ کی خبر نہیں خپل گپ شپ لگی دا تو پکی خبر ہے وہ شروع کی لوڈ شپ کی تپوس تو تمو خبر ہو رہا تفریح کہنے منع پٹنی نما کھلیا بال بچہ پیدا ہو جائے گا شادی کرو بلا خبر ہو رہا سیل کا تو خو خیر اثر تو خو مش سره خیر محمد او بس رپٹی کو کی وی کنه په کوم کوم ځای کې ته پټی کو کی لګیدو ایوبیا کې بل شي ما ایوبیا کې ایوبیا کې ها فلیپ کې بل شي ما کور کولو حال ته کې لفټ کیو ما بو خالد به زو کوته کې نه ولو بو ها او بیا مو پوس مو ټلیفون کول مې دوه پوس مو نه کې پاروم بو دو بندر پوس کې ها
ولکه تم وی تلکه کې کوه می کړه جیلم کې مو کور کړه جیلم کې پول مونږه کسه شو نا جونګیون اروړ پکوړه باندې ها او بس مړ او کدي د سنور سوک سوکو نو کلیم زړی له کول می سره او سوک سوکو مانو دې می سره او ها زبیر ګل زبیر ګل می سره او زبیر ګل می سره او ها او ما کسون ډیرو مو چې خلیل دې می سره او کسون ز ډیرو او با تاغه هغه په کلیتا په رولو می او هغه په کې و کنه یو سنه ما مو یاد الله دې او بشید او مختار کدی وو مختار پکې مننه کا کې مننه کا کړه ټول ها ما کټول په کلیتا ټول په مسراو ها او بس هغه کلیتا مړ شو او په پینډه کې مړ شو بیا دې مختار ته هرو شو کړته ولو بیا اسلام آباد ایئرپورٹ کیم ٹھیک گڑی ہے ایئرپورٹ کی بھی ٹھیک گڑی آتا میا بو میا پارکنگ کو میا گوڑنے پیسے خرچتا پارکنگ والا وہ حساب مشی بو کا نو مدد چے پیسے نہیں دے سکتے مجھے بعد بعد باہر نکلو بدام بو تو وہ نو بس ایک بار تو گوڑے پیسے بھی نہیں بھی کولے گوڑے بال ہو بس ہلمت کا مدد بعد گزے کے والا مدد دل ڈیوٹی ہو کا ہوا کہ نہ چے پر ڈیوٹی میا وا che faceva io che mio bocca la mo stava un estello qua airport dove un pesce gata lì laga culia se vuole suggerire caro o parking che mo cor cavallo se vuole suggerire dopo cor cavallo che gli gli gori morano estello bo e pangiavelo gori bo tole mo stava aga ba police mo stava oi che chai chai mangaya karo biscuit sath mangaya karo gaadi andar laya karo mujhe theek hai main sab kuch share ho bataunga aaj aage mujhe ekdam kali gaadi bolu chal na jaane ko che paise bhi gold no paise ho khatali police bolte ji mujhe kuch de dena main yaar gareeb aadmi hai ko chhod do acha khan ka kuch mujhe kuch de denge na main jab payega to acha baat hai bas bhi aap ko mob ka lag rahe police bolte bolte the ab paise magala ka main kali bandi on tawir ki main paise de khali hola اگیو مت اگیو مت سوئی ارے خان صاحب سے کام مت کرنا کوئی چائے چائے منگایا کرو کچھ ہاں چلو بچے یہ دو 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 کی مخوری خان مولا کو بیار وطن خالق دے موتا ہوئی کنا ورد خالق دے بند میتے موتا لا کا شو اخ مدیر کڑاو شو اخ مدیر کڑاو مختار سراو شو مخ من نا دے او بشقی امین او تے بلور سرا کنا او ورتول بس ودا تے جو اخ مدیر کڑاو اخ مدیر کڑاو بل بس خان بس او یہ وقت تیر شو بلا بلا خبر راج بس عمر وی تیر شی کنا تیر شی وو ہاں ٹیم تو سونے کی وی سونے کی وو دبلی جی کا خور جوڑا لگا تو بیا جی مجوری بو کا تو بس پورا نو بیا یور ترا مار ترا وو رہی اگا یا بس بیا ترا وو ٹیم وو ہاں بیا ترا وو ہاں اخی مت مشوم مشومون لی باون ټولو ته سلامونه غاب شپ خوان کوي نن مو یو بل مل مار غل او مشر مو یو تر سیل مت ګل کا شی پی جنې ټوله دنیا پی جنې او نن پکې اصل ملش غاب شپ پدی کام ولګو شاخو پینځه مشپګه مریض د مشتراوزی خدای پکې نن پیل ریس ونو د ته زیات چانس ورکو سبا ته بروسی کا سبا ته پات نه لګي ها اته بجې راوزا او ویلې چې به مونږه ټیم وی کنه دای نه اوس به وسو او نو ټولو ته سلامونه بس مو یو غاب شپ تقریبا 35 منټ وشو او ایسل کنا کپ غدا ته شو یغی په زمو یو مفی غړو او اصل ما څه شو اصل ما نن جوړې مزه کې ته درب نه ویر گئی ماشاءالله ماشاءالله نو بس دی خیر اسره مونځه ټیم دی جامع تسودی مسختان او ان شاء الله بیا به کوشش کو بل ټیم کې بده ته دی خیر اسره رسو ټول ته سلامونه او خبرو کې غلطی شي بخنه غوړو او مو یو په یوټیوب چینل باندې دا قتل شي اجازه ته خلو الله حافظ الله پامن